سلامونه خبری ساعت ته خراغ لاست نن پنجشنبه ده د 14 هجری لمریز کال د وری 15 او د مارچ 15 نیټه په پیل کې د خبرونو سبټکی د افغانستان لپاره د ولسمشر غنی د طرحې سپیناوی د ولسمشر یو سلاکار وایي د سولې لپاره د ولسمشر غنی طرحه د امریکا د طرحې پر وړاندې نه بلکې د افغانستان د بهیر یوه لاره ده. صلحی که بین چند نخبه صورت بگیره و حکومتی که میان چند تا نخبه سیاسی تقسیمات شود مردم افغانستان را از خود نخواهد دانستن. افغانستان که در ترهگر ضد امریکایی ځواکونو د پاتیدو هڅې جو بایدن د خپل حکومت له چارواکو سره پر دې خبرې کوي چې افغانستان کې د ترهګرۍ ضد لپاره ځواکونه څرنګه پرېږدي. امریکا د طالبانو په ځپنه کې بېوسه وه. خو د سرتېرو په ساتنې سره کولی شي د تاوتریخوالي له لارې سیاسي موخو ته د طالبانو د رسېدو مخه ونیسي. له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د ژر وتلو خبرداره. د احمدشاه مسعود زوی وایي که بهرني ځواکونه په بیړه ووځي کورنۍ جګړې به پیل شي. که چیرې امریکایان له افغانستان په بیړه ووځي په افغانستان کې به یوه بله بلوا او کورنۍ جګړه پیل شي. په شمال کې د سولې او جګړې لپاره چمتووالی نیول شوی دی. هرات کې د یهودو عبادت ځای ته د ورغلو لارو حال سړکونه او کوڅې معیاري نه دي جوړې او عبادت ځای د ویجاړۍ خطر سره مخامخ دی. او د اټومي تړون لژمنو د ایران پر سرغړونو اندېښنه. د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤول وایي د اټومي تړون لژمنو د ایران سرغړونه د اندېښنې ده. اوس هم پوره خبرونه زه فواد اکبرزی. ارګ وایي سولې لپاره د ولسمشر غني طرحه د امریکا د طرحې پر وړاندې نه بلکې د افغان سولې د بهیر یوه لاره ده. اما او ستراتیژیکو اړیکو په چارو کې د ولسمشر ستر سلاکار وحید عمر وایي هغه څه چې د ترکیې د غونډې وخت جزئیات او اجنډا تروسه نه ده معلومه نو افغان حکومت هم لا پرېکړه نه ده کړې چې د کومې کچې استازي ورواستوي. بل خوا د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچی پلاوي مشر وایي د ترکیې غونډه به د بن غونډې ته ورته نه وي. سلام علیکم. ولسمشری مانی وایي د سولې په اړه د ولسمشر طرحه د امریکا له طرحې سره په ټکر کې نه ده. نقشه راه رئیس جمهور بر سول در جواب و در رد و تایید یک نقشه کس دیگه نیست. نقشه حکومت افغانستان بر رسیدن به سول هست که ابعاد مختلف روند سول را در بر میگیره. د ولسمشر د طرحې پر بنسټ د قدرت د لیږد لپاره د شپږو میاشتو په موده کې به ټاکنې وشي. په عملي لحاظ نه، مقابل لوری قطعا دا منلی نه شي او دا یو عملي طرحه نه ده په مختلفو دلایلو باندې. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي ځینو غړو هم د ولسمشر د دغې طرحې جزئیات ترلاسه کړي دي. طرح رئیس جمهور افغانستان یک طرح آرمانی است، یعنی بسیار خوب است، اما باید توجه داشته باشیم که ما برای رسیدن به یک توافق متوجه باشیم که با خود ما حرف نمیزنیم، یک طرف مقابله هم وجود داره که جانب طالبا هست. تر دې مخکې په ارګ کې ځینو سرچینو رسنیو ته ویلي وو چې ولسمشر غني به د سولې په اړه خپله طرحه د ترکیې په غونډه کې مطرح کړي. خو آیا په یاده غونډه کې به ولسمشر ګډون وکړي؟ صلحې که بین چند نخبه صورت بگیره و حکومتی که میان چند تا نخبه سیاسی تقسیمات شوه مردم افغانستان او را از خود نخواهد دانستن. له دې ټولو سره سره د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچي پلاوي مشر د ترکیې غونډه د بن له غونډې سره ورته نه ګڼي. د بن د وخت واقعیتونه له اوسنیو واقعیتونو سره متفاوت دي. په هغه وخت کې د ښځو غږ نه اورېدل کېده، خو نن ښځې په ټولنه او اقتصاد کې فعاله نقش لري. په اوسنیو شرایطو کې په افغانستان کې ټول بنسټونه شته. طالبانو هم ترو نیوز ته ویلي لا تر اوسه روښانه نه ده چې د دغې ډلې په سازولۍ به څوک د ترکیې په غونډه کې ګډون وکړي. تر دې مخکې په ولسمشري ماڼۍ کې سرچینو ویلي وو که چیرې په ترکیې غونډه کې ملا هبة الله برخه واخلي نو ولسمشر غني به هم په هغې غونډه کې ګډون وکړي.
د امریکا ولسمشر غواړي افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د حضور دوام وارزوي. د امریکا د کانګرس یو غړی او د وسلوالو خدمتونو د کمیټې مشر ادم سمیت وایي جو بایدن داسې یوه لار مومي چې له مخې طالبانو سره سلا شي او افغانستان کې ځینې امریکایي ځواکونه وساتي. په ورته وخت کې د امریکا د ملي امنیت شورا یوه پخوانۍ چارواکي لیزا کورټس وایي که له افغانستانه په بیړه امریکایي ځواکونه ووزي، طالبان به له شپږو تر دولسو میاشتو موده کې په زور واک ونیسي او د نړۍ بېلابېلو سیمو نه به ترهګر افغانستان ته راشي. د امریکا د فارین پالیسی مجلې د افغانستان به په نړۍ کې د امریکا پر نقش څه اغېز وکړي تر سرلیک لاندې د یوه قانون جوړوونکي او دریو شنونکو په حضور سره یو آنلاین غونډه جوړه کړه. د امریکا د ولسي جرګې دا غړی په دې باور دی چې د جو بایډن اداره په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د حضور د دوام لپاره له طالبانو سره د جوړجاړي په لټه کې ده. موږ په افغانستان کې تر نږدې 3500 سرتیری لرو او زموږ متحدین هم تر شاوخوا 1000 سرتیری لري. تاسو نشئ کولای چې په شپږو اونیو کې 10000 ځواکونه راوباسئ. د بایډن د حکومت لومړۍ دنده له طالبانو سره خبرې کول دي، څو په افغانستان کې د څه نور وخت لپاره هم د امریکایي ځواکونو د حضور په اړه اجازه ترلاسه کړي. د امریکا د ملي امنیت شورا د سویلي او مرکزی آسیا د څانګې پخوانۍ مسؤوله لیزا بیا خبرداری ورکوي چې له افغانستان نه د ټولو امریکایي سرتیرو ویستل به بدې پایلې ولري. زه باور لرم چې طالبان به له 12 تر 13 میاشتو پورې قدرت ونیسي. هغوی به د ترهګرو د بیا ظهور لپاره داسې خوندي پټنځایونه جوړ کړي چې د سپتمبر له 11 پیښو به ډیر ځواکمن وي. طالبان به بالاخره د بریا ادعا وکړي او له ټولې نړۍ به ترهګر افغانستان ته ستانه شي. د امریکا دوه نور شنونکي وایي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو ساتل د دغه هیواد د سولې د بریا لپاره ضروري دي. امریکا د طالبانو په ځپنه کې بې وسه وه. خو د سرتیرو په ساتنې سره کولی شي د تاوتریخوالي له لارې سیاسي موخو ته د طالبانو د رسېدو مخه ونیسي. نو د قدرت دغه نفوذ د سولې بهیر تر بریا پورې باید وساتل شي. موږ القاعده وځپله، اسامه بن لادن مو وواژه او طالبان مو هم مجازات کړل. خو د دغې جګړې چې له شلو کلونو راهیسې دوام لري د پای ته رسولو په برخه کې ناکامه یو. په نورو مسایلو لکه د ولسواکۍ او ملت جوړونو په برخو کې هم ناکامه یو. د سپینې ماڼۍ د رسنیو دفتر مسؤولین بیا وایي چې بایډن به په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د حضور د دوام په اړه خپله پرېکړه ډېر ژر اعلان کړي. د احمد شاه مسعود زوی احمد مسعود وایي له افغانستانه په بیړه د امریکایي ځواکونو وتل به ښه نه وي. احمد مسعود د فرانسې یو تلویزیون سره مرکه کې ویلي که امریکایي ځواکونه په بیړه له افغانستان نه ووزي، د هیواد کې به کورنۍ جګړه پیل شي. احمد مسعود وایي د انتقالي حکومت جوړولو په اړه د امریکا د وړاندیز پلوي دی. د احمد شاه مسعود زوی احمد مسعود چې د فرانسې په پاریس ښار کې د ملي اتل احمد شاه مسعود د یادښت د لوحې نصبولو په رسمي مراسمو کې د ګډون په موخه دغه ښار ته تللی، له فرانسوي سره په خبرو کې له افغانستانه په بیړه د امریکایي ځواکونو د وتو له امله خبرداری ورکړی دی. که چیرې امریکایان له افغانستانه په بیړه ووزي، په افغانستان کې به یوه بله بلوا او کورنۍ جګړه پیل شي. په شمال کې د سولې او جګړې لپاره چمتووالی نیول شوی دی. احمد مسعود د امریکا له هغه وړاندیزه چې ګواکې په افغانستان کې د یو انتقالي حکومت جوړ شي ملاتړ او په دې برخه کې د ولسمشر پر مخالفتونو نیوکه کوي. زه باور لرم چې هغه انتقالي حکومت د دې لپاره ردوي چې غواړي واک چلونه یې دوام عمومي. که چیرې د ټاکنو موضوع مطرح کوي نو پر دې هم پوهیږو چې په تیرو ټاکنو کې څه وشول. خلک له ټاکنو ښه خاطره نه لري او له بل لوري اوسنی وضعیت د ټاکنو لپاره مناسب نه دی. د حامد کرزي او عبدالله عبدالله په ګډون یو شمېر افغان سیاستوال د پاریس په اتمه ناحیه کې د ملي اتل احمد شاه مسعود د یادښت د لوحې نصبولو په مراسمو کې د ګډون لپاره فرانسې ته تللي دي. زمونږ یو افغان چې هغه دلته یو مشر و دلته قهرمان ملي په نامه یادیږي، یو تاریخي څیره وه او موږ لاړ شو پاریس ته په سړک باندې د خپل یو افغان نوم واورو. د دې نه به د خوښۍ زیات ځای چیرته اوسي؟ هر هغه افغان چې په بیرون کې
د دې قوتونو استعدادونه د پاره وستایل شي. زما د خاورې زما د لمنه یو قهرمان دی، ا قهرمانی په ټولو پورې ارتباط لري. تر دې مخکې افغان حکومت د فرانسې له دغې اقدام هرکلی کړی و. د هرات اطلاعات او کلتور ریاست وایي دغلته د یهودو عبادت ځای ته ورغلې لارې او کوڅې معیاري نه دي جوړې او د ویجاړۍ خطر سره مخامخ دي. د هرات د تاریخ ابیدو د ساتنې امیریت په وینا په زاړه ښار کې د یهودو عبادت ځای کوڅې لوړې جوړې شوې دي او دا کار دغو ځایونو ته د اوبو ننوتو لامل ګرځي. سلویح کال مخکې د یهودیانو کنیسه وه، خو اوس د مسلمانانو جومات دی. دا د هرات په زاړه ښار کې د یهودیانو پر ځای پاتې یوازینۍ کنیسه ده. د هرات اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي په دې ځای کې د غیر معیاري سړکونو او کوڅو جوړېدل دغه تاریخي ځای له ګواښ سره مخ کړی دی. به دلیل تطبیق پروژه های دفتر این ابیتاد و اداره محترم شهرولی طی سالهای 92 تا 96 تا 98 تا 98 کارهای غیر معیاری در این ساعت صورت گرفته. کلیسه ای که از یهودیان بقی مونده این وظیفه آبادات تاریخی و وظیفه ریاست اطلاعات و فرهنگ و حکومت محلی هرات است که در مورد این توجهی بکنه و این به همون شکل از اون نگاه بداره و این باعث از این میشه که حتی کشورهای دیگه برای ما بیشتر کمک بکنن و اعتماد بیشتر نسبت به ما داشته باشن. د هرات په زاړه ښار کې 15 کلن جمعه خان د خپل ماشومتوب او ځوانۍ دوره د یهودیانو په گاونډ کې تیره کړې ده. د ده په وینا د مسلمانانو جومات او د یهودیانو کنیسه په یو ځای کې وو او هر چا په خپل ډول عبادت کاوه. وخت از این مردم کې ویډیو به اینجا زندگی میکرد، ما در مقابل از اینا فرقی نبود که ما این یهودیه یا این نصارا یا مثلا این چیزیه، و ما هیچ فرقی ندید. دیوال به دیوال ما کلیسای یهودیا بود که همسایه ما بوده، ما 24 ساعت خودی از اون مردم به تماس بودیم، ما هیچ مشکل خودی از اون مردم نداشتیم. دیره هراتی یهودیان دی 1913 او 1930 کلونو په منځ کې اسرائیلو ته ولاړل، خو په ډله ایزه توګه له تګه یې څه باندې 30 کاله تیریږي. د هیواد دغه اوسیدونکي چې په هغه وخت کې په سوداګرۍ بوخت و، د جګړو او ټولنیزو فشارونو له امله کډوالۍ ته اړ شول. در زمان پیامبر بزرگوار اسلام، یهودی، نصرانی و خیلی ادیان دیگری همزمان با ایشان زندگی میکردند. خود عقیده و باور جور نیست. تر نږدې 50 کاله مخکې د هرات په زاړه ښار کې د یهودیانو څه باندې 200 کورنیو ژوند کوه او په آزادانه توګه یې خپل مذهبي مراسم هم ترسره کول. اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر حضرت عمر زاخلوال د هیواد اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ بولي او په وینا یې ځینې لوري په لوی لاس غواړي افغانستان په بد حالت کې وي. زاخلوال نن په کابل کې د افغانستان د نجات حرکت د اعلانولو پر مهال وویل له یوې خوا د سولې خبرې روانې دي او له بلې خوا ځینې ډلې پر خلکو وسلې ویشي. د افغانستان د نجات حرکت ځینې نور غړي وایي د بې اتفاقۍ هڅې ډېرې شوي او باید د خلکو یووالي ته کار وشي. جګړه ځپلو هیوادونو کې د لرغونو آثارونه د ملاتړ نړیوال بنسټ د کابل بالایسار کې د لرغون پیژندنې د پارک جوړولو او د لرغونو آثارو معلومولو لپاره 2.6 میلیونه ډالر مرسته کړل. د دې بنسټ اجرایي مدیر چې کابل ته راغلی وایي دوی تر اوسه د نړۍ 22 هیوادونو کې 100 پروژې پلي کړي دي چې ارزښت یې شاوخوا 5 میلیونه ډالر دی. نن د کابل شکردری ولسوالۍ کې د نوروز جشن او د کرنیزو پیداوارو نندارتون جوړ شو. د کابل د 14 ولسوالیو ځینو اوسیدونکو په دغه جشن کې ګډون کړی و. ځینو بزګرانو وویل له یوې خوا وچکالۍ ته اندېښنه لري او له بلې خوا د پیداوارو لپاره بازار نشته. افغان او تاجکستانی وګړو په تاجکستان کې د افغانستان په سفارت کې د نوروز جشن ولمانځه. دوشنبه کې د افغانستان سفیر وایي د نوروز او نوي کال جشن په افغانستان او تاجکستان کې یو کلتور دی او د دواړو هیوادونو خلک به دا مشترک کلتور نه هیروي. بیام خراغلاست. شاوخوا 12 کاله د ننګرهار د شیرزادونه حصارک ولسوالۍ ته غځېدلې 15 کیلومتره لار تړلې وه چې د امنیتي ځواکونو عملیاتو کې
بیرته پرانستل شو. ختیځ کې د پاوز چارواکي وایي د عملیاتي دوه میاشتې ولو په ترڅ کې د لارې په اوږدو کې ځای پر ځای شوي ماینونه کشف او شنډ شوي. د ننګرهار حصارک ولسوالي داسې ځای کې پرته ده چې ترې لغمان، کابل، لوګر او پکتیا ته لارې ورغلي دي. پام وکړئ د عبدالحق عمری ریپورت. د ننګرهار له شیرزادو ولسوالۍ څخه د حصارک ولسوالۍ پر لور حرکت کوو او 25 کیلومتره مزل څخه وروسته د ولسوالۍ ودانۍ ته رسیږو. هغه ولسوالۍ چې 12 کاله د طالبانو لخوا کله بنده وه، پر لویو لاروی وسلوالو کنټرول درلود او افغان نظامیانو ته د هوا له لارې اکمالات کیدل. ننګرهار حصارک ولسوالۍ هغه ولسوالۍ چې کلونو راهیسې لارې بندې وې او یوازې دې ولسوالۍ ته د هوا د لارې اکمالات کیدل. تقریبا 9 کاله دغه ولسوالۍ کله بنده وه د وسلوالو طالبانو لخوا. تازه اوس قطعات رسیدلي تر څو دغه ولسوالۍ له کله بندۍ څخه خلاصه کړي. ناشه وه، نه مهمات او نه پرواز، نه به موږ بل لاس، نه به بل شهیدان هم ډېر ورکړل، زخمیان هم ورکړل. دومره شهیدان هم ورکړل چې بېخي اندازې نه بغیر زخمیانو ته هم تداوي نه کېږي. د زخمیانو پراته ول 8 ورځې، 9 ورځې، 10 ورځې، ان شل ورځې پورې وخت کړي لګېدلي به وګونی به تر روانې وي. دلته ورځ کې 160 تر 50 یادانې اوانونه راځي موږ باندې. نو دا چې دلته پوستې وانه چې لرې ساحو کې، لرې ساحو کې عملیاتونه کې پوستې وانه چې، نو دا امکانات شته چې نور هم دغه شیان راواچي، نور هم دغه شیان راواچي. د حصارک ولسوالۍ پولیس د ولسوالۍ ودانۍ هغه ځایونه راښیي چې د طالبانو د ډلهیزو بریدونو له امله ویجاړ شوي دي. پولیس وایي د ولسوالۍ د کلهبندۍ پر مهال پر وخت مرسته نه رسېدل او د ټپیانو نه درملنه هغه ستونزې وي چې د جګړې پر مهال ورسره مخامخ ول، خو بیا هم دوی یوازې د ولسوالۍ ودانۍ ساتلې ده. حکومت موږ لپاره دلته باید غټ غټ بیزونه جوړ کړي، کنډکونه جوړ کړي، پوستې فعالې کړي، لاره خوشی کړي، دا سرک پوخ کړي، سرک قیر کړي، څه د جنګ او د شخړه پکې کم شي. د شیرزاد او حصارک ولسوالیو د عملیاتو قومندان وایي حصارک ولسوالۍ د طالبانو له مهمو مرکزونو شمیرل کېده چې د ننګرهار تر څنګ لغمان، کابل، لوګر او پکتیا ولایتونو سره د تګ راتګ لارې لري. دا به د پخوا په پرتله باندې داسې نه کېږي چې موږ به عملیات کوو، بیا به اوسو داسې نه کېږي. دلته موږ بیزونه جوړو، ګڼ شمېر پوستې بیزونه به جوړو تر څو بیا دښمن دلته خپل د چټلۍ کور را جوړ نه کړه او بیا ونشي کولی چې زموږ د حصارک او شیرزادو درنو اوسېدونکو دپاره مزاحمت. څو میاشتې وړاندې د پوځ دا دوه چورلکې د حصارک ولسوالۍ ودانۍ ته څیرمه داسې مهال په خپلو کې سره ټکر شوې چې د طالبانو د ډلهیزو بریدونو د شا تمبولو په موخه یې ولسوالۍ ته کومکي ځواکونه لیږدول، چې امنیتي چارواکو پر وینا دوه پیلوټانو په شمول درې تنه پکې ووژل شول. څو میاشتې وړاندې د حصارک ولسوالۍ پر ودانۍ باندې وسلوالو طالبانو ډلهیز برید ترسره کړ. په دغه برید کې د ولسوالۍ شاوخوا امنیتي پوستې ټولې د دوی په لاس باندې سقوط شولې. کله چې له مرکز څخه کومکي ځواکونه دې ولسوالۍ ته راوړل کېدل، په دغه سیمه کې چې دا د ولسوالۍ ودانۍ په 100 متره کې ده، دلته دوه نظامي هلیکاپټر سقوط کوي او تقریبا زیات شمیر امنیتي ځواکونو ته په دغه پیښه کې تلفات هم اوړي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز، حصارک ولسوالۍ، ننګرهار. بیا هم ښه راغلاست. اوس له نړۍ د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤول جوزف بورل وایي د اټومي تړون له ژمنو د ایران سرغړونه د اندېښنې ده. ښاغلي بورل د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر سره ګډ خبري کنفرانس ته وویل له تړونه د ایران سرغړونې ته یا سرغړون ته د امریکا اندېښنو سره سره تړون ته د واشنګټن د بیرته راستنېدو د چمتووالي هرکلی کوي. په ورته وخت کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي امریکا او اروپایي ټولنه پر دې سلا شوي دي چې تهران باید د ډیپلوماسۍ لارې ته راوګرځي. په بروکسل کې د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤول او د امریکا بهرنیو چارو وزیر د نورو نړیوالو مسایلو تر څنګ د ایران په اړه هم خبرې کړې دي. جوزف بورل وایي له ستونزو سره سره د ایران اټومي پروګرام لا هم څو اړخیزه ډیپلوماټیکه لاسته راوړنه ده. موږ د ایران پر هم بحث وکړ. د ایران اټومي پروګرام لا هم څو اړخیزه ډیپلوماټیکه لاسته راوړنه ده. له ننګونو سربیره زه فکر کوم چې دغه هوکړه د ډیپلوماسۍ شاهکار دی او له دې پروګرامه د ایران د بهر کېدو دوام اندېښمنوونکی دی.
له دې سره سم د امریکا بهرنیو چارو وزیر وایي د ایران د اټومي پروګرام د قضیې د حل لپاره ډیپلوماتیکه لاره لا هم خلاصه ده. موږ اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي د مخنیوي، د اقلیمي مسایلو او د چین د ننګونو په اړه چې زموږ ګډې موخې هم دي خبرې وکړې. د ایران اټومي موافقه په 2015 کال کې لاسلیک شوه. د دغې موافقې پر بنسټ ایران ژمنه کړې وه چې د اټومي پروګرام ډیری فعالیتونه به یا ودروي او یا هم محدود کړي، خو د امریکا د مخکني ولسمشر ډونالډ ټرمپ له لوري پر ایران د بندیزونو له بیا لګولو وروسته ایران هم له دې هوکړې سرغړونو ته مخه کړه. اوس هم د اقتصاد برخه. د کابل دیارلسمه حوزه کې د لیلامیو یو سرای کې اورلګیدنه کې هټیوال ته سخت مالی تاوان اوښتی. درویشت هټۍ بشپړې سوځېدلې. هټیوال وایي په هرې هټۍ له دریو تر 15 لکو افغانیو لګښت راغلی. په دې سرای کې نن پنجشنبه د سهار په شاوخوا 2 بجو اورلګیدنه پیل شوه او په لږه موده کې د دغه سرای ټول دوکانونه وسوځېدل. از اول از اینجا شروع شد، از بیخ دیوال یک دکان، یک خودیم بودم، یک دو تا از همکارا همسایه دکانی ما بود که شوخی کردن اون قدم گفت ای از امام ما، گفتم نه از داخل دکان غلام رضا است. پردیش که کندم دیدم که روسی سوخته رو ایه. خب ما متاسفانه کاری نتونیم. ده دغه سرای لسلیش تو هټوی یوازې هم د چای خونه پاتې شویده. هټی والوی اوس اوسې نوی لیلمی تو کی راوړی وو، خو ټول په اور کې لولپشول. سرمایه شاید تا 4 لاک بود دیگه، خود تمام چیز داشتیم دیگه، بایک داشتیم، مثلا لباس های بهاری بود، جمپر های زمستانی هم که مانده بود جمع نکرده بودیم تا نظر دیگه، کلگیش مانده بود سخت از دیگه. رضا پا خپل هټی که دی شاو خود 3 لک افغانی و پرزخت مال اچولای وو، خو اوس دی هغی پر ایرو ولال دی. ده ده لدوکان یوازی ده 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 زوی همدانی مسوزی دلی کتابچه ترلاسه شویده. بایگ مکتب و از قبیل پتلونی مکتب و از قبیل یخنقاق مکتب برای کارگیری لباسی کارگیری زیاد بود. ایران هستیم، یعنی زندگی ما یعنی اینجا بود، خمیم یک لغمه نان اینجا موجود میکردیم دیگه، چیزی دیگه از دست ما نمی دیگه، دیگه چی کنیم به جانب خدای که چی میکنیم. لده طول و سر سر دستی می وسیدون که بیا پا دی بیروبار که پا 40 دقیقو که د اور وژونکو د مامورینو له رسیدو خوشاله بریخی. مردم هم کمک کردن، چون دست مردم خالی بودن. اتفایه هم تا بسر وقت خود رسید، اتفایه بسیار دست راد رسید، اگه اتفایه نمیرسد ممکن بود که خانه آسیب ببینه. دغور د سرای په گاوند که ودانیو ته هم رسیدلی و، خو مخکې له هغې چې ډیر خپور شي د اور وژونکو له لوري مړ شوی دی. د کابل ښاروالۍ نن په ازمیښتي توګه 15 ښاري بسونه سړکونو ته راوویستل. د ښاروالۍ مسؤلان وایي بل پړاو کې به د کابل 14 مسیرونو ته 1550 نور بسونه هم راوباسي. د کابل ښاروالۍ په وینا دا بسونه له هرې سپرلۍ له 10 تر 20 افغانیو کرایه اخلي او په 240 تمځایونو کې به فعال وي. اوس هم د لوبو برخه. د وزن پورته کولو برخې معلول لوبغاړي یوسف نبیزاده هغه کاستر موټر د ویلچر په وسیله 50 متره واټن کې کش کړ چې 15 تنه وزن یې درلود. د لوبغاړي په دې کار سره افغانستان کې ریکارد جوړ کړ. او په هلمند کې د کمال خان بند د پرانستې په خوښۍ د والیبال سیالۍ پیل شوې. په دې سیالۍ کې د هلمند 9 لوبډلې سره مخامخ دي او د اوري میاشتې تر 12 نیټې به دوام وکړي. له تاسو څخه د منیدونکو او له خپلو ټولو همکارانو په مننې خبري ساعت پای ته رسېږي.